بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خپلو ټولو کتونکو او اورېدونکو ته د لوی اختر مبارکي هم یو، چونکې د لوی اختر نن څلورمه پنځمه ورځ ده او موږ سره د ملګرو سره د خپلو مسافرو وروڼو سره د خپلې علاقې نورو ملګرو سره څمکني علاقې ستر پټي ته راغلي او نامه مې اورېدلې وه، صفتونه مې اورېدلي د ښکلا د علاقې د شنوالي، خو چونکې راغلي نه وو د مو ملګرو هم ډېر زیات خواهش وو سره مو د علاقې یو ویزټ وکړو. د دې دپاره به مو ملګرو سره نن پلانینګ جوړ کړو. مو دغې علاقې ته راغلي، یقین ولرو دغې علاقې کې هېڅ کمای نه شول. دې ته پوسه مخمند ټوپ وتی، دا ستر پټی وتی، دلته د ملنګ جابې یا د سوات ښکلا یا د دیزه ښکلا یو شی دی. خو صرف دلته پارک صرف دلته دی چې خو دلته خلک نه دی راغلي. دویمه دا ده چې دغې علاقې ته توجه نه دي ورکړلی شي. دریمه دا چې هغه سهولتونه چې هغه سره خلک رسي دغه سهولتونه دا علاقه نه لري. لکه دا علاقه روډ نه لري، دا علاقه بجلي نه لري، دا علاقه داسې نور هغه سهولتونه چې هغه په سوات په کالام په دغې علاقې کې دی، که هغه ګیسټ هاوس دی، که هغه هوټل دی او که هغه نور هغه سهولتونه چې هغه د علاقې نور ویزیټرو دپاره وي هغه دلته نشته. زه دا یم که چیرې حکومت دلته لږ هغه هم توجه ورکړي او دا خلک هم حکومت سره لږ تعاون وکړي، نو ډېر زر به تاسو وخت چې کورمه ایجنسي به د ویزټ حوالې سره د کورمه ایجنسي به د لیدنې حوالې سره چې هلته خلک تاګ غواړي، نو زه پاکستان کې په اول نمبر باندې به کورمه رسي. لکه د نن سبا څومره خلک سوات ته ځي، کلام ته ځي یا نورې علاقو ته ځي، ته یقین وایه دومره خلک بیا کورمې ته رسي. خو صرف دا چې یو خو موږ کورمه چا لیدلې نه دی او بله دا چې موږ هم کورمې ته یو پهچان نه دی ورکړی. دا علاقه که جنت نظیر غوندې علاقې لري هم، خو دا د خلکو نه پناه دي، د میډیا نه پناه دي، د خلکو د لیدنې نه پناه دي. دلته خلکو راتګ نشته دی، دلته د خلکو چې کوم بااثره خلک دي د علاقې هغه هم دغې علاقې ته نه رسي. دې نه علاوه موږ څومره آفیسرز دي، که هغه ایمینیز دي یا سینیټرز دي یا دلته نور، هغو هم دغې علاقې دورې نه دي کړي. ځکه چیرې هغو دغې علاقې ته راغلي وه خو د علاقې خلکو ته خیلي وه، نو کمای به نه و د دې علاقې ته د خلکو راتګ. اوس هم وخت نه دی تېر شوی، بیا هم حکومت ته دا درخواست کوو او موجوده حکومت ته خپلې علاقې مشرانو ته چې په کور چې حکومت سره په هغو شیانو کې تعاون وکړو چې کوم شیانو سره علاقې ته سرمایه کاري رسي، کوم علاقې کوم شي سره چې علاقې ته خوشحالي رسي. نن مو دلته راغلي خوشحالي وکړه ورکسې نه د غرونو سره او د ونو سره خبرې کړي او موږ هم دلته راغلي او زه معلوم چې د مو سره کوم ملګري راغلي دي دو به انشاءالله دغه شی انجوی کوي. ملګرو پاسه هم ګورو علاقه کس توسې درکو ډېر ملګرو لکه موږ تاسو ته ویلو سره مو سره دلته خپل لوکل ملګري هم راغلي او د سره مو سره مسافر وروڼه هم راغلي دي او زه دلته راغلی هم یم د مسافرو وروڼو په بلنې باندې راغلی او هم زیات خواهش وو سره عبدالخالق به چکر وایي د مو سره دلته یو بل مسافر دی. د نه پوښتنه کوي سره هم تو هم علاقه لیدلې دی حاجي صاحب علاقې په باره کې څه یې خپل مسافر کوي. ډېر شکریه. زه پټان صاحب ډېر شکریه د کوم چې مو دې سره راغلو دلته مخمندي دوره هم وکړله، ډېره کامیابه دوره وه، ټوله لا دې ولیده. زه خپله 15 کاله بعد دې ځای ته راغلم. موږ د قطر هغه مسافران د قطر نه راغلي دي، دا راغلو دلته دا دې نه مخکې نه و راغلي. یقینا ډېر ښکلی بیا هر سړي دا خوښ شو چې یاره موږ دغه ځای ته لاړ شو، د ځای وکړو چونکې موږ ته مکان نه وه. اوس موږ ته ډېره ښکلې مکان مې راوشو، موږ راغلي یو، ډېر زیات خوشحال یو او په دې باره کې به نور هم څه خبرې وکړي. د کسانو ډېره زیاته شکریه بیان کوم، ډېره. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه سمیع الله بنګه شم، د ورسک اوسېدونکی یم. ژوند په دوحه قطر کې کوم تقریبا 10 سال نه او ماشاءالله کور مې کې ډېر ګرځېدلی یم او فرست ټایم دلته راغلم د علاقې ته او ماشاءالله ډېره ښایسته علاقه دی او ملګري موږ سره چې کوم راغلي دي دا به هم ټول تاسو سره خبرې وکړي. نو ماشاءالله علاقه خو ډېره ښایسته دی او موږ چې کوم موجوده ایمنې او ایم پی ای دی هغو ته زه ریکویسټ کوم چې دې علاقې ته لږه څه توجه وکړي. نو انشاءالله امید دی چې روان وخت کې به دغه علاقه زموږ د کورمې دپاره یو سرمایه ثابته کېږي. السلام علیکم. اول ټولو ته اورېدونکو ته سلامونه وي.
بعد السلامه زه خو ډېر ګرځېدلی یم بهارال وړ یم بهرول سوات مري دا ټول ځایونه مو لیدلي دي ځایونه هغو یا ښه ځایونه دي خو هغو نه لکه څنګه موږ د خپل ځای نن ولیدو زه 10 کالو کې اول ځل دې ځای ته راغلی یم او دا ځای چې دی بالکل تعریف محتاج نه دی ډېر مزیدار ځای دی بس لکه څنګه عبدالخالق تاسو ته ویلو سمیع الله تاسو ته ویلو که نه دې ځای ته ایم این ای او داسې غټ غټ خلکو دوره په کور دی چې هغو دا ځای وکسي دې ځای ته روډ په کور دی هوټل په کور دی دې نه علاوه دا ډېر ښایسته ځای دی ډېر مزیدار دی زه ښیم چې پاکستان کې به دا په ټاپ باندې رسي که دې ته موږ لږ توجه وکړو بسم الله الرحمن الرحیم اټولو کې اول څه څوره میناول دي اټولو ته سلام کوم او ډېره زیاته خوشحالي ماته محسوسیږي چې اټولو کې اول غټه خبره دا دی چې موږ داسې یو کینډیډیټ په ژوند کې اول ورته داسې کېږي چې هغه مسافران او خپل سپورټر ته خپله ریکویسټ کوي چې رسوي چکر ته چې د کورمې کومه ښکلي ښکلي لکې دي کورمې کې دا کسو زه خبره مختصر کوم امو پیدایش قطر کې شوی دی په 2002-2003 نه مو اغیزې کې یو قطر کې قطر سره زه افغانستان ته لاړ یم په کم عمر کې بحرین ته سعودي عربیه ته دوبۍ کې هم ما سټې شوي دی پاکستان کې ډېر ګرځېدلی یم پېښور کې زه 15 کالو نه سبا کې یم حیدرآباد کې اسلام آباد کې سوات کې مري کې هر ځای کې ګرځېدلی یو خو چې کومه نیچرل بیوټي دی که نه نیچرل بیوټي یو بل شی وي ارټیفیشل بیوټي یو بل شی وي نن یا یو کاسه خبره کېدله چې عرب ملکونو کې بل ځای کې چې کوم ګلونه وي ایون فلاورس چې کوم وي هغه بین نه کوي موږ ته خدای پاک داسې نیچرل بیوټي راکړي دی چې بلیو اټ کله بهر نه چې کوم خلک راشي انګریزان راشي هغه به د دې تعریف کوي ملګرو تاسو ولیدل موږ دلته راغلي وو پروګرام وکړ د څمکني علاقې ستر مهمان دا یو ستر پټه نو اندل ستر پټي کې موجود دی او دلته یقین ولا واخ سره مختلف نظارې سړي مخې ته رسي دلته اسمون شین یو خواند وي دلته سبارون راټیر شي هغه بل خواند دلته اوس تاسو وخت مو دي ته پښتو کې لړای او په دوم ته دون یو قسم ته دون رول وخت ډېر هاډ باندې ورته ډېر خوان کې بیا هم ټولو کلیوالو ته د علاقې خلکو ته د علاقې چې څومره هم مسافر وي چې هغو ته هم یایو چې تاسو هم د څمکني علاقې خاص که مهمان دې خامخا وزټ وکړو د علاقه بیا تاسو وکړو د دې علاقې انشاءالله ډېر مهمه نواز خلک دي او دا خلک ډېر قدرمن خلک دي په علاقه هم ډېره ښایسته علاقه ده بیا هم زه د خپل علاقې ټولو افسرانو ته او د علاقې څومره هم بااثره خلک ته هغو ته او چې کوم خلک د مو اواز ورو هغه ټولو ته مو بلنه ورکړو چې تاسو د کور مې دوره وکړو کور مې علاقه وکړو ډېره ښایسته او ډېره روغه او ډېره ښکلې علاقه دی بیا هم زه د ټولو ملګرو ډېره شکریه ده ډېره مننه خوشحاله